روزونه په پاړه چینار کې په خصوصي توګه لګیا دي. دا حالات دردناک حالات الله دې په یو قوم هم نه راولي، خو موږ پښتون قوم بدقسمته یو چې له داسې حالاتو نه موږ د روزانه په بنیاد تېرېږو. بل خوا زموږ حکومت کمپرمایز دی، د پښتنو د تپوس دی وخت کې څوک نشته، خو د پښتونخوا حکومت دی هغه کمپرمایز دی، هغه د پښتون د بقا، د پښتون د پرمختګ یا د دې خاورې د پرمختګ غمجن نه دی، بلکې د هغه ټوټل انحصار په دې دی چې د اسلام آباد د تخت او د لاهور د تخت جنگ خپل کپتان له څنګ وکم، هغه زما د پښتونخوا وسایل استعمالوي، زما د پښتونخوا سرکار استعمالوي، زما د پښتونخوا عمله استعمالوي او هغه باقاعده په پاکستان باندې جنگ کوي. او د جنگ بنیاد یې دا دی چې زه د خپل صاحب له د لاهور تخت څنګه راوګټم. دې وخت کې تشویش دا دی چې د پښتنو د تپوس مسؤل، دې وخت کې یو لوی سوال دا دی چې دا کوم حالات روان دي تیریږي، د دې ذمہوار څوک دی؟ د دې ذمہوار صوبایي حکومت دی، د دې ذمہوار وفاقي حکومت دی، او د دې ذمہوار دفاعي ادارې دي. او په دې وخت کې زه د څو نه وخت نه لګیم، زه یو وارې بیا دا ډیمانډ کوم د وزیر اعظم نه، د ټول مشورې نه چې یو جوائنټ سیټینګ د راوغواړي او فورن دی د پښتونخوا او د بلوچستان په حالات باندې من خلک بریف کی او چې دا سره روان دي د دې معلومات منګ لرا کی، ځکه چې دا ډېر د تشویش حالات دي او دا نور هم تشویش نه خبره سورجی په سنیانو د شیطانو په کوم دیو الهدا پر صورت دا شی روان نه دي. دا خو د دې ګیمر څوک چې گیم پلی کوي لګیا دي، دا غي د ډېر وخت نه منصوبه هم دغه چې په پاړه چینار کلم ته اور لګي نو د شیعه او د سنی دا فساد دا ډېر په اسانه جوړیږي. من پښتانه په کار د دغه شزونو نظام اوساتو. زه ان شاء الله کوشش کوم چې زه یو جرګم جوړ کړم او بیا ولېګم الته پاړه چینار ته چې کم سے کم قومي اړیکې باندې چې کم جنگونه دي چې دغه منګونه کو او د خلک کو کوشش دا کوي چې دغه د دوانه قومونو وجنګيږي او د دوانه قومونو چې وجنګيږي د دې لپاره د وجنګيږي چې دغه میدان دغه علاقې دی خالی شي او چې څوک خالی کول غواړي نه. الله د خیر کوي، دا لوبه خو څنګه ونه د 500 شپېتو کالو روانه ده. خو زه به دا وایم چې زما په مخ یو ځل یو جرنیل وې چې د پاکستان لپاره 50,000 خلک مړ کېدل وړه خبره ده. دا جنگي زمنګ چې سونه اکانومي دا جنگي اکانومي دا او زمنګ ملک چلی پدې بدقسمته نه زما او ستا په وینو، زما او ستا د بچو په وینو هغه خیر زکات راغونډي او ملک ته چلی، لہذا زداینم او دا به د تیر ځل نه ډېر خراب راځو ځکه چې دی وخت کې هغه وخت کې چې د 2008 نمخ کې کمالاتو یا 8 کې کومو د پاکستان د نن د نورو ملکونو دونه دلچسپي نه وي. نن ستا په پاکستان کې د چین د ټولو لوی دلچسپي پرته ده، نن ستا په پاکستان کې د امریکای ډېر لوی دلچسپي پرته ده، لہذا کو دا حالات نه کنټرول کې زه خداینم چې ستا د پاکستان په خاورې با د افغانستان د خاورې په شان جنگ را روان دي. ستا خو نن حالات دې ته تللی دي چې چین والا باقاعده دې ته وینا کړې ده چې موږ خپل فوج را لېږو د خپل خلکو د دفاع لپاره. نو چې دلته ته سوچوګه چې ستا د چین فوج راشي دا بس کی صحیح، دا ملک کو قبضه ملک دی، دا آزاد ملک نه دی، دا ملک د چا په قبضه کې دی؟ ښکاره خبره ده دا هغه خلکو نه قبضه غشتل. نو دا ماته یو جنگ ښکاری، یو اور ښکاری، یو تور تیار ښکاری. الله دې کې چې زمونږ ریاست یو داسې کردار ادا کړي چې د کیرونو او د اور نه پیسې ورته په نورو لارو ملاو شو نو کې دي شاده شي او پیسې ورته په نورو لارو نه ملاويږي نو به اجرتيان دي زموږ ستا په ورک پیسې راغونډي. مشر باګریټ او افغانستان خبره کوله هغه یا دې وخت کې زمين داسې دا خلک خبره کوي، زه دې وخت دا اینم هم نه او نه د ګریټر پښتونستان دا خبره چې تاسو وایي نو زمون د نظریه او د سوچ دا خبره نه ده، بلکې دې وخت په کار دی چې موږ د شته هیوادونه پرام نه جون تیر کو دا ډېر لوی خبره ده بجې لري چې موږ په نورې مسلې راځي. اخر کې میسج ورکړي حکومت له پښتون قوم د لپاره میسج دی حکومت خو نه دی زمون خو پر دې خلک دی نن ټول پښتون په دې پوي دی چې دا کم ناس حکومت ته د چا نمائندګان دي د چا غم خوار دي او د چا سدي. خو پښتون قوم ان شاء الله زبکه رڼا داینه مجه دیزل پښتون قوم دهشت باندې پوي دی، دهشت ته جهاد نه وي، دهشت لا چندن ور کوي، دغه مړو لا سپورټ نه ور کوي، دا چې څوک وجل کوي. نو ان شاء الله په دې په هنه او بیا د امن د پرچار لپاره
پښتون قوم ته پکار دی چې د وخت کې بیداری وکړي اتفاق وکړي ټیک شو ریاست به هم کوي خو موږ به خپل حفاظت خپل جنگ او د نورو مسلو نه راوځو چې دا کومه لویه مسله زمونږ د بقا زمونږ په سر ده پکار دی چې